دوستان انتخابول ډیر زیات مهم دي زه به تاسو ته نظر درکم سبب ته بیا ډی موټیویټ مونږ چې اسلامي ویډیو مو ګورو ماشاءالله تکبیر وایو پنځه قبات بیا د الته اذان کیږي درکم هغه اعلان ته وسنه کیږي چې هغه ګوګندل دفته نه ګل کو لیکن دوستان یو انسان جوړول شي درته ویلی شم دا ته جدي هم دوستان جوړول شي نه مور نه پلار نه بل دوست مونږ ډیر زیات جوړول شي نو چې ښه دوستان انتخاب کړي ما پرون دا بحث کړی که ستا پنځه دوستان حافظان وي یا درې دوستان دې حافظان څلورم حافظ به ته یې که هغوی مؤمن مسلمان وي درې څلورم یې ته یې که ته درې پوډریان سره وګرځه څلورم پوډری ته یې مربوط کې ته چا سره ګرځې او دا ورته وایم چې ښه خلک دنیا کې پیدا کول هم سخته دي هغوی اکثر مصروفه دي یعنې ته باید پوه شې څو طریقې دي چې ښه دوستان پیدا کوي بارزشه دوستان پیدا کوي یو دا دی چې ځان کې باید یو ارزش ولري ځکه چې زما خپله اصول دي چې یو چا کې دا درې کرامات نه وي کرامات نه کمالات زه ورسره دوستي نه ساتم یو دا د هغه خیر باید مسلمانانو ته ورسیږي یو ښه ډاکټر وي یو څوک وي چې هغه خیر خلکو ته رسیږي ناس ته رسیږي دویم دا چې د خیر اسلام ته ورسیږي زما یو عبیدالله حسام دوست دی فقط دې دپاره چې هغه یو دعوتګر دی دریم د هغه خیر باید ما ته ورسیږي د دوستی کې نه باید او یا باید دا زما نه مثبته ګټه وکړي د دریم کې دوه ګټې یا زه ته ګټه وکړم یا هغه ما نه ګټه وکړي دا ما نه څو ګټه کړي دا دوستان بیا کم دي حقیقت دا دی که نه ځکه وخت محدود دی لیکن ته چې هر څه دپاره اصول لرې کوم کالي اغوندې کوم موټر کینې بیا دوست دپاره اصول نه لرې هر سړی ستا دوست دی هر سړی ته وخت تېرې هر سړی ته ټلیفون دی اوسه نمبر دی زنګ ته وهي هر سړی ته شپه کې دی بیا خبره هم ده که نه نو دوستانو باندې توجه وکوي او چې ښه دوست وي ځان ته نږدې کوي چې کله ځان نږدې کوي څو شیانو ته متوجه شي چې کوم شی د هغه په لاس کې د هغه تمه مه کوه چې کوم شی د هغه په لاس کې د هغه تمه مه کوه بلکې ته په دې ډېر تشویش زه څنګه سره کومک وکړم چې کله یو انسان دا ګوري چې ده تشویش دا دی چې ما سره څنګه کومک وکړي هغه په دې راضي دی چې په تا باندې باور وکړي تا سره سرمایه‌گذاري وکړي تا سره پلان شریک کړي ایو کس چې فقط دا تشویش لري چې ولا دا مانا چې مې لاس کې دي دوه لپټاپ یو ماته راکړه دوه ساعتونه دې یو ماته راکړه چې کوم کس راحته وي چې هر څه ستا دي او دا یو حدیث هم دی چې یو کس پوښتنه کړې وه څنګه ما سره الله مینه وکړي وایي خپل فرایض او نوافل باندې توجه وکړه څنګه خلک مینه وکړي څه چې خلکو لاس کې دي هغه باندې توقع مه کوه چې یو کس ستا دوست وي پنځه قبات که دا جاکټ دې ماته راکړي او دا ساعت دې ماته راکړي سړی تنګېږي چې یو کس ته ریلاکس وي تو ته نهس خبره نده ته سبا خپله وایي چې چېرته ورکړم زه نو دا باید ځان کې دا خصلت باید پیدا کړي چې په تا باوري شو پوه شي دا سړی یو شخصیت لري او انسان ښه نیک انسان دی تا باندې باور کوي نو مشوره به زما دا خل دا وي چې ښه دوستان پیدا کوي که سخته وي لاره پیدا کړي څنګه دوستي ورسره وکوئ یو ځای کې هغوی سره همکار شئ یا هم سفر شئ ورسره مطمئن ته به کامیابی